امام مسلم حدیث نقل کړي او دا حدیث اکثر ملګرو ته بیانوم. امام مسلم حدیث نقل کړي کتاب الجنائز کې نبی صلی الله علیه وسلم یو ځل د خپل مور قبر داغی ملاقات لاړو. ابوا مقام کې د مکیو د مدینه منځ کې اوشاړ غټ دشت را یو کند را یو درد پای کې پراته را کوم ملګری چې هغې سوري عرب ته تللي هغې به لیدلي. نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرام سره لاړو چې کله لاړ قبر پخوا کې کېناست. فبکا و ابکا من حوله په خپل هم ډېر وژړل صحابه هم ډېر وژړول ځکه مور خو مور ده او پلار خو پلاری د مور د هغې ثانی نشته دی د پلار ثانی نشته دی د دې قدر د دې عظمت خو هغه چاته معلوم دی چې څوک د دې نعمت ته محروم دی. نو مور خو مور وه نو هغه مور ورته را په یاد شوه او بیا خاص کر هغه مور او هغه پلار چې هغه په حالات د اسلام کې نه وي تلي د دنیا نه دا ډېر غټ غم دی. نو ډېر یې وژړل او صحابې هم وژړول مور ورته را شي وه بیا صحابه ورته وایي ملګرو ما د الله نه اجازت طلب کو چې الله ما ته اجازت وکړه چې زه خپل مور دپاره استغفار غواړم. الله منع کړم استغفار به نه غواړې دګه په حالات د اسلام کې نه یې تلي دنیا نه دا څه ناشنا خبره نه ده. ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام واقع الله قرآن کې ذکر کړی دا دغه پلار هم مشرک تللی دی. الله زمانه کلم اچي استغفار بنه غواړي بیا مې سوال وکړو چې الله د قبر ملاقات ته خلاص شم کنه وزه خیر دې د قبر ملاقات ته لاړ شم صحابه ته خیر دې د قبر ملاقات ته ځي کله دا سیت اخرت ور په یادې زمانه په دې حدیث کې تاسو له غور وکړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم مور دا دغه پلار دغه تر ابو طالب د نبی په کور کې دا خلک موجود دي. نبی په ډېر خپه کېده او نبی په دو باندې الله ډېر خپه کېده لیکن دا غیبا وجود دغه مور ته دغه پلار ته دغه تر ته اسلام نه نصیب کیږي او ما ته په څوارلسمه صدۍ کې په دې علاقو کې اسلام نصیب شو زه د دې کوم شکر ادا کوم.